چې غوړی اوره د پهنچ نه دور دی یکی نو کړای چې دا اوس چې کوم ما غوړی واخیسته 15 کی جی دا بل اوس پیکج ګما په 2000 اخستو نن را لراک په 2300 حیرانو پریشان شوم په 2000 کې 300 نورم ګران شو دلته چې زرا غلا او ما زنانه او ګیلې کړې چې مونږ له سوکنه راکې ما سره وعده کړې و چې ان شاء الله تاسو حق ته تاسو له بز پیکج راوړم او یو خوراک په داسې مویل چې په غره کې بيزوګان او د مړې مونږ له نه راوړي نو خورې بيزوګان هم حق لري خیر دا یو ته هم رسې انسانانو ته رسې بلکې دا برته وایم چې ما په کور کې سویا کې او چرګ او دا ساتلی نو روزانه چې زه خپل بچو له سبزي وړم هغه لن گازر او دا وړم بالکل خیر دا بيزوګان هم نو اعتراض نکړو هغه به وړي خو تاسو له هم راوړو خدایا بای ابای دادا منشتنو کور می ویران دی او سوک منا ناکڑی تا پوسنا زلم می پلق چوی دا یا تیمانو پر جڑا باندی جی دوستانو الحمدللہ خیګړه روانه ده غریب متاثر شو گرانی له وجې ډیر زیات روډو ته خزم روزی نرم روزی ماشومان هم روزی لارې بندگی ځکه چې غوړی اوړی د پهنچ نه دور دی یقین وکړی چې دا اوس چې کوم ما غوړی واخیسته 15 کی جی دا بل اوس پیکج ګما په 2000 اخستو نن را لراک په 2300 حیرانو پریشان شوم په 2000 کې 300 نورم ګران شو دلته چې زه راغلم او ما زنانه او ګډه کړې چې موږ له سوکنه راکې ما سره وعده کړې و چې انشاءالله تاسو حق ته تاسو له بزه پیکج راوړم او یو خوراک په داسې مویل چې په غره کې بيزوګان او د مړې موږ له نه راوړي نو خورې بيزوګان هم حق لري خیر دا یو ته هم رسې انسانانو ته رسې بلکې دا برته وایم چې ما په کور کې سویا کې او چرګ او دا ساتلی نو روزانه چې زه خپل بچو له سبزي وړم هغه لن گازر او دا وړم بالکل خیر دا بيزوګان هم نو اعتراض نکړو هغه له به وړي خو تاسو له هم راوړو په هر حال اني هاو وعده مور سره کړې وا شل خځې وي عمر راشه وړاو غړو اشد ضرورتو سرکار کول تما ویلو چې اصل توړه را لکیدا 650 روپے توړه دا دا مې ول راوړه دا غلوټه وچا مار توچ په 2000 وزنګ زور سره خو کولای وټامین ای ڈی والا اخلمه د اوس غړی ول اخلمه من زم چې طاقت کې شي ماشومان نو په 2300 سره دا وشونو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 او 10 دا 20 فیملیز دلته چې کومه مونږ خويندې مایندې راوتلې وي کونډې وي پکې یتیمانو او پکې أغلې اواله کوم بل ورسره دا کراچۍ نه راغلي مونږ ملګري بل پیکیج مم کتلاو چونکې دلته ډېره یخنی ده نو دا مم دولر راو ما ته چې لیست میلاوې داسې کار دی کنه چې کوم لیست کې زه نوم اخلم کنه أغله بچې یو یو پیکیج به اوچته وای تاسو پایله یا هراج والا اوچت کړی یو کس هراج والا اوچت کړه اوچت کا سر تکاوایا کورتی ورساوا زر سر هراج نباد علی محمد بل رازه علی محمد والا اوچتا وای صدیق اوچتا وا صدیق صدیق اوچتا وا اوچتا وا سوچا جان تحصیل تحصیل دا یتیمان دی عباد خیل اوچتا وا بچه اشرف خان او بل سید جلا اوچتا وا سید جلا امیر الله صدیق عمر وچتاوای ولا ورلیا شه زمان شه زمان هغه وچت کا مانور مانور والا وچت کا مانور مانور او اصرار او عاشق اصرار عاشق صابر صابر علی نواز وچتاوا علی نواز شراب گل ورولا یونس خیال خان او بهار علی وشو کنا اه وشو تا دا کوم نمونه مو خشتریات شو کنا ټول ته دا ورسوا خبرچو تاسو چې دای د بند را غون شای الله ولا مال دا یو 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 با زی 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 وړه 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 الله ولا مال دای الله ولا مال دای
دوستانو خیبر پاس پالیسی دارا چې 650 روپے ټوڑا 20 کی جی 13000 روپے 20 کی جی غوړی چې 650 روپے ټوڑا 10 کی جی 13000 روپے پیمنٹ وک 20 کی جی غوړی 2346000 پیمنٹ وک او 15 خزم لامات سټیشن والا اور سره شیخ ملقی له خوګخیل 18000 علی او یتیمانو یو راشن د غما ډیلیور ک سپید پوشه 7000 او 1000 روپے والا چې سوزکی والا او جمرود کې کینسر مزریستا ما جس کیش کړه د 10000 او سره مخ کې 5000 نو ټوټل دار علی 95000 95000 په منډه منډه حساب لار کوم 40000 روپے امانت ته په کې لاهور والا اغه تاجر چې ماته په بینک اکاونټ را لګی 30000 امانت ته اغه ملګری چې زه ورته انباکس کوم او 10000 امانت ته ایمیل والا او 10000 امانت ته آر وای کی او دا کوم کبار چې تقسیم شو دا منیپور کراچۍ نه موږ له ملګرو را لګلای دی یو کس په جمع څوک دعا ورته وکړه په جمع باندې دعا څوک ورته وکړه راشه راشه دعا وکړه الله د دوی کامیاب کی چې په دغو غریبانو باندې خیال کوي الله د دوی له ډیر څه ورکی شکر دی کې دغو غریبانو اواز چا نه دی اوچت کړی الحمدلله نن راحت ژوندی دی راحت د مونږ سره ډېره مرسته کوي چې چرته غریب وي چرته خوار وي د اواز یې پورته کړی دی انشاءالله به مونږ به ده ته دعا کړو چې الله د له ډېر صحت ورکړي الله د له عمر ورکړي الله د دی کامیاب کړي څوک چې روپۍ را لګي غریبو ته هغو ته هو الله د دوی کامیاب کړي الله دې خوشحاله کړي په روزګار کې برکت شه او انشاءالله مونږ به ده سره ولاړو دا وایا چې دا ښځې څومره مجبوره شوه چې سړک ته راووتې دا ډېره مجبوري وه که نه جی مجبوري خو ډېره وه شکر دی اوس پیل حال چې دی که نه ګزاره وچلېده دغو غوړو دوړی لار شي سره به ګزاره ډېره وشي خو حالان کې ګراني دومره زیاته ده شکر دی زه خپله سرکاري یم خو والله کار کېږي که نه تنخواه کې هم کار نه کېږي کار نه کېږي غریب به څه وشي نن سبا داسې خلک شته چې په کور کې څوک د مزدوري نه شته نو حالان کې هغه به څنګه ځان وساتي څنګه ځان وساتي انشاءالله انشاءالله خیګړه به دوام لري ماشومانو واغونده چا ورسېده کور ټوله ورسېده روخو ته څنګه دی ماشاءالله زبر ته خو غونډه لک څنګه یار باندې ها ها دا ما شوم تم کوټه واچوا اجسب بس دعا وکړه ټول ته مشترکا زه د خوشحال کا حالا ټول خلک خوشحال کی بس نه غدا راول د یتیمانو د غور ورسید نه عمر خو ما شوم نه خو ټول ته ور ورسید ماشاءالله ماشاءالله زبردست راځي دوستانو عمر سه هم ته رگی او زه اما چې همدغه وخت ته کاتی را وړه نه میلاوږي چې میلاو شي ګران شي نه اخلي کور دی ودان وي آټه ډیلر زه هم وهابه جم شکریا ادا کوم چې عمر ته ما وی چې ورته وایه چې یتیمانو غریبانو له شل توړې اږدم هغه را لکې ده نو هغه را لکې خو د کور دی ودان وي انشاءالله موږ کوشش کوو چې غریبانو دغ ته رسي دغو ټولو ملګرو یو جهان مننه مونږ همدغه هڅه کړی شو راځو به انشاءالله خپل وسایل به خرج کوو خپل همت به خرج کوو خو صرف یو غرض به وي چې غریب یتیم کونډې ته خپل حق ورسي یو دو ورځې نغری په دغو وړو باندې وچ لګي غړو باندې هغه مړۍ پخې پراټې پخې یقین وکړئ چې رب به خوشحاله کړي او چې کله رب خوشحال شي مونږ تاسو ته به اجر میلاوږي جزاک الله خوشحاله اوسئ خدایا بای ابای دادا می نشتنو کور می ویران دی او سوک می نا ناکڑی تا پوسنا زلم می پلک چوی دا یا تیمانو جڑا باندے ددی بی واسو اولا چارو آولا باندے